کابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولې تخرالاس د څه وخت نه چې فتح الله ګولان کوستان ناکام شل په ترکیه کې دا هغه وخت نه تر اوسه پورې د ترکیه او د امریکا اړیکې مخ په خرابېدو دي د ترکیه په خوا کې د ایران اړیکې خو سر د وخت نه د امریکا سره خرابې وي لیکن په دې اوس وخت کې دا کړکېچ خصوصا کله چې امریکا د برجام نه ووته دا کړکېچ لا زیات شوی دی اوس بیا بندیزونه لګول کېږي اوس نن به د بندیزونو یو نوی پړاو نوی مرحله نور بندیزونه ولګي چې عمدتاً تمرکز په دې دی چې ایران ډالر ونشي کولی چې ویخلي دغه تبادلات مخه ونیسي صنعت باندې او په عسکري قوو باندې غواړي چې دا فشار زیات کړي همدا اوس ایران کې مظاهرې روانې دي خلک د وضعیت نه ناراضه دي فشارونه زیاتېږي خلکو نارضایتي ورسره زیاتېږي نو په همدې باندې بحث کوو چې خصوصا کله چې امریکا په دغه سیمه کې په اصطلاح عربي ناټو جوړه کړله نوې صفبندۍ رامنځته شللې د ایران په وړاندې اوس امریکا څه کول غواړي بلاخره هغه اخري هدف د امریکا څه دی آیا رژیم بدلول غواړي دلته او که فقط د فشار د مال د لارې نه څه نور اهداف دغه نه کته سم یعنی اهداف څه قصه ده په دې باندې بحث کوو د امریکا روابط هم ترکیه سره هم د ایران سره مجموعاً د سیمې باندې څه اغېز لري په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې مونږ سره ملګري دي ښاغلی بسم الله رنبر د افغانستان د سیمه ایزو مطالعاتو د مرکز غړی زمونږ بل ملګری دی ښاغلی فدا محمد نظري د سیاست شورا شنونکی او زمونږ دریم ملګری دی ښاغلی قاسم همت پخوانی ډیپلومات او د سیاست شورا شنونکی سلام شي په خیر راغلی جناب نظری صاحب امریکا بعد از که از برجام برآمد تحریم های تازه دور دیگه از تحریم ها امروز باز هم اعلان میشه یک سلسله تحریم ها سر ایران ها شد گرچه سابق هم ایران تجربه کرده این تحریم ها را ولی گفته میشه که تحریم های دوره اول که سر ایران ساتش وقت شد بگنه به فایده کرد به ایران اقتصاد ایران ها یعنی ایران هم متکی به خود ساد لیکن آل خصوصا قیمت وحید پولی ایران بسیار پایان آمده مشکلات اقتصادی زیاد شده چگونه ارزیابی میکنید تحریم های جدید بر ایران بسم الله الرحمن الرحیم به نام خدا و سلام خدمت شما همکاران حاضر در بحث و بیننده های خوبی کابل نیوز و فکر میکنم تحریم های چندین ساله ایالات متحده آمریکا و قدرت های همسو با آمریکا بدنه اقتصادی یا پیکر اقتصاد ایران را خوب دارید درست است که در کوتاه مدت باعث شد که ایران روی پای خودش بیسته ولی در حال حاضر فشارهای ممتد ایالات متحده آمریکا بالای ایران و ادامه تحریم ها باعث شده که در ایران در حال حاضر ارزش پولی ایران به زمین بخوره و در حال حاضر نرخ قیمت ها روز به روز سیر سعودی خودش را میپیماید و وضعیت اقتصادی مردم ایران بسیار بسیار بد هست و در حال حاضر نرخ مواد خوراکی در ایران بسیار بلند هست و مردم ایران توانایی خریداری حتی مواد اولیه خودش را ندارند و این مسئله سبب شده که میزان نارضایتی ایرانی ها از حکومت ایران از دولت ایران روز به روز بیشتر شده میره و ما شاهد از این هستیم که در خیابان ها و در جاده ها هر روز شاهد اعتراضات گسترده هستیم بر علیه نظام ایران و این خودش باعث میشه که ایالات متحده آمریکا فرصت و زمینه را مساعد می‌بینه برای اینکه تحریم‌های جدیدتر را هم بر ایران وضع بکنه تا اینکه نوعیت رژیم را تغییر بدن و یا که حداقل کار بکنن که منتج به تغییر نوعیت رژیم خواهد شد دی تحریم‌ها من فکر می‌کنم اگر فشارها همین گونه ادامه پیدا بکنه حتی نه تنها اینکه تغییر رژیم حتی ممکن ما شاهد انقلاب دیگری در ایران خواهد بودیم به دلیل اینکه در حال حاضر وضعیت اقتصادی مردم ایران به حدی خراب است به حدی که در حال حاضر حتی توان خریداری مواد اولیه را ندارند و به همین مسئله سبب شده که هر روز در خیابان‌ها و در جاده های مختلف ایران مردم به خیابان می‌آیند و حتی شعار سرنگونی نظام را برای اولین بار اینا سر میدن هرچند چند ماه قبل هم برای اولین بار آمدن اینا نوعیت رژیم را تغییر نوعیت رژیم را مطرح کردن برای اولین بار و
عکس خامنه ای و خمینی را برای اولین بار اونا به زمین زدن. این مسئله خودش زمینه و راه را باز کرد برای اینکه مردم ایران یک مقدار با جرأت بیشتر و با شهامت بیشتر مسئله تغییر نظام را هم مطرح بکنن. خب حالا اینکه صفدی های منطقوی که ایجاد شده به محور عربستان سعودی و دیگه کشورهای عربی در راستش امریکا، این باعث تقویه ناسیونالیسم ایرانی نخواهد شد؟ خب من فکر میکنم آنچه که برای مردم ایران در حال حاضر مهم است مثلا اقتصاد ایران هست. خب حالا هم آمریکایی ها هم تقریبا همو راه درست را پیدا کردن، راهی که میتونه از اون نظر با کمترین هزینه میتونه بیشترین فشار را اعمال بکنه. اعمال تحریم ها یا خلاصه اعمال تحریم های جدید و دوام تحریم های گذشته خودش باعث شده که ایرانی ها در حال حاضر این بار فشارهای بسیار بیش از حد را احساس بکنن. در حال حاضر شما میبینید که هنوز تحریم های جدید وضع نشده، وضعیت اقتصاد ایران این گونه است. تحریم های جدیدی که از تاریخ 16 اسد، یعنی از تاریخ ساعت 12 و یک دقیقه امشب که امشب میآید، دقیقا وضع میشه که شامل تحریم ها علیه طلا هست، فلزات هست، موترسازی و بخش تیاره ها در بر میگیره. یعنی هنوز تحریم ها وضع نشده، شرکت های جهانی، شرکت های بین المللی دست از تعاملات با ایران برداشته و ایران را در یک سه گوشه قرار داده که ایران ها نمیتونن یعنی معامله بکنن. یعنی این با تحریم ها میتونه که اقتصاد ایران صدمه جدی من فکر میکنم هنوز بخش فلزات خیلی بخش مهمی نیست. یعنی سه ماه بعد فاز دوم تحریم ها است که فاز دوم تحریم ها شامل تحریم های یعنی منع شدن ایران از فروش گاز هست، از فروش تیل هست. من فکر میکنم اقتصاد ایران در حال حاضر وابسته به اقتصاد به نفت ایران هست. اگر ایران نتونه نفت خودش ولی ایران خریدار داره که شاید تحریم های امریکا مانع خریداری و معامله با ایران نشه در منطقه. بر ترتیب پسان سر این صحبت میکنیم که کشورهایی که با ایران رابطه نزدیک دارن چقدر میتونن ایران را کمک کنن. نظری صاحب دقیقه هوادون چین نیزده روسیه ده چین ده هند ده چه ایران سر معاملات لری ترکیه ده ده خود که پخپل زی پریگ دو اروپایی هوادون برجام نو نواتل، امریکا ده برجام نو نواتل، خود اروپایی هوادون برجام نو نواتل، لیکن اروپایی کمپنی دی ایران سره خپل روابط مجبور دی چې قطعه کې ځکه هغه باید امریکا د تحریم سره نو دا خپل په دې معنی نه کېږي چې یعنی دا د اروپایي هیوادونو برجام نه نوتل بې معنا کېږي. اروپا به دغه وضعیت څنګه اداره کړي چې د یوې خوا نه برجام نه نوځي او د بلې خوا نه عملا سره دی چې جرمني په دې کښې ویل غواړي چې دا روابط ادامه پیدا کړي، خو اکثره کمپنۍ دغه تحریم کې شاملېږي، دغه متضاد حالت به اروپا څنګه اداره کړي؟ تشکر، مننه ستاسو، سلام تاسو دوستان ته. زه اصلا په پرنسپ کې په دغه نیمه پیړۍ کې چې زه سیاسي ژوند لرم او مسایل تعقیبوم، زه اصلا دا بندیزو ته ډېر معتقد نه یم. کله کله مې اکثره لیدلي چې معقوصې نتیجې ورکړي، معقوصې نتیجې ورکړي. کله چې ترامپ هم رالی ما داسې فکر کاوه چې نور نو د بندیزونو وخت تیر شوی دی، دی به د قاطع عملیاتو خبره وکړي، ځکه دی یا د کندهاریانو په اصطلاح ببر ببر کېدی. اما اوس دی بیرته ورو ورو د بندیزونو ته مراجعه کوي په دې چې هیڅ شک نشته. یعنی دا بندیزونه چې امریکا لګوي دا تاسو ته شاتک ښکاري؟ زه فکر کوم په بیرته پر شاتک کوي د پخوانۍ امریکې ته پالیسۍ ته، د امریکې دودیزو او عنعنوي دغه ته نه وتخاتیت. اول خو پر ایران باندې دوی دونه بندیزونه اعلان کړي وه چې هم اروپا په بر کې نیول، هم ایران، هم امریکا. نتیجې ته نه ورسېده. امریکا به پرېږدو دغه اروپایي هیوادونه به دغه وضعیت چې برجام نه نه دي وتي او عملا ایران په وړاندې دغه بندیزونه داسې وګورئ دغه وضعیت سره به څه دا داسې دی صحیح دي چې یوه سلسله کمپنۍ د پرابلمو سره مخامخ دي، اما هغه تړونونه چې سوي دي ځینو کمپنیو چې کړي دي هغه دوی نشي لغوه کولی. دا بین المللي انشور سوي کمپنیان دي په بین المللي محاکمو کې پر دوی باندې اعتراض کېدای شي. که ما او تا یو پروتوکول کړی وي
چې په اوته کې به دوه ورځې راځم دلته به خبرې کوم او هغه راجستر سوی وي نو ته نشې کولی چې دا ووایې البته کله چې دا نور بیا نوی قرارداد کوي په هغه کار باندې بیا دوا چې د قضي سره شي بیا ریزه چاته کوي نو دا یې ده دوهمه مسله دا ده چې اروپایان اصلا د امریکا سره موافق نه دي سره تر دې چې یوه سلسله کمپنیانې دي مثلا د ایران چی شي شته ایران څه لري اصلي باید ووایي د ایران اساسي خبره تیل و ګاز دي د ایران تیل و ګاز دي شرقي اروپا ته او د شرقي اروپا کې بیا په سرحدي منځنۍ اروپا ته او غربي اروپا ته د روسیې هغې هم پر عینې کانالو ځي او اکثر هم تیریږي پر د روسیې دا خو پر اوکراین تیریږي د نورو دا زه لا تر اوسه نه یم خبر یا دقیق فني معلومات نه لرم لیکن په هر صورت دا تل چې هر څوک اخلي اروپا اراده به نسي کېدای چې سړی نو صرف صرف نظر یې وکړي بخښنه غواړم همدغه تل چې هر څوک نه اخلي دغه پیسې چې ورکوي د بانک د لارې نه باید پیسې ورکوي بانکي لارې نه ایران ته اوس پیسې څوک نشي ورکولی او نه ایران پیسې اخیستلی شي د دې بندیزونه وروسته نو تیل به وخت پیسې څنګه راځي ایران ته د طالبانو په وخت کې چې پر افغانستان بندیزونه لګول شوي وه یو چا ما ته وویل ما 2000 ټنه بوره په کار ده ما ته 2000 ټنه بوره څه کوي ول افغانستان کې ورکوو ما ولولې ول موږ پیسې نه شو ورکولی اما 2000 ټنه بوره ورکولی شي ته ګوره دوی الوتکې ورکولی شي ویني امریکایان د دې سره د دوو الوتکو د بوینګ الوتکې چې 200 پروان ده د پارسي په اصطلاح باید امریکا ورکړې وای او همداسې په هماغه اندازه 200 پروان ده د الوتکې باید اروپا ورکړې وای په دغه ورکولو کې موانع دی نسي ایجادولی دوهم د ایران مواد دي د ایران میوه ایران لکه ترکیه ډېر زراعتي هیواد دی دې دا ټول شان و ټول شرقي اروپا او روسیا ته استوای شي مونته یو توپیر ستا استاد هغه د دې چې په چیرو پلاو کې ټول جهان د ایران پر ضد باندې متحد وو لیکن د دې پلا مثلا روسیا او چین یا وسه نور هیوادونه تر حد هم پاکستان مثلا هم خپل تجارت ته ادامه ورکوي او هند تم داسې اوس خبره په دې کې نه ده د ایران تعرفوي سیستم داسې دی چ مثلا کتا سو براوري د امریکا څخه پر یو کیلو باندې مثلا $2 اخی ټاکس تعرفه اما کیورې د روسیې څخه یا د اوکراین څخه هغه 0.00 مثلا یعنی عمل نه به تاسو لکه یعنی مجموع تاسو وایي چې دا بندیزونه زیات اغیز نه لري زه دا نه لري لیکن په دا ځای کې یو خبره ته د ایران رهبری چې زما په اند ملامت یدای شي زما په اند کله چې دا برجام په اصطلاح رالی امریکا د میلیارډو مفت کومک او بیا د الوتکو د جوړولو او د دې د پخوانیو تاوانو د جبیرې او اروپا هم واده ورسره وکړه ما داسې فکر کاوه چې ایران به په سطحي ساته یوه سلسله نرمیشونه د ځانه څخه ښکاره کړي ایران تر اوسه پورې هغه بنیادګرایي په دې کې ده یو څه د ایرانۍ دا د انګلستان دی او ماشوم هم لري دی وایي دا جاسوس ده په دا اوسنۍ دنیا کې چې دا جاسوس نه صحیح اوس که ډېر جزئیاتو وایم بس ته زوږ بیا اما خو درته وایم چې ایران هیڅ ډول نرمش چې د غرب د ذهنیت دپاره د غرب د ډیموکراسۍ د پاره د غرب د کې د میډیا او پروپاګاندا په دې روسا باسکو اټس ډول چې دا جګړه د بشري حقوقو خبره ده او د ډیموکراسۍ ده او ک نور څه په دې نور به باسکو لیکن زما وخت په بشري حقوقو دا خبره خو په ایران کې مطرح نه جګر سره ما مقصد ډیر ځای نه امریکا کې امریکا کې ځکه امریکایان ورو لیکري لاسته نه انګريزان ورو دغه کړی دا وایي دا جاسوس نه جاسوس همت سب نه وزیران ترکی سره هم امریکا په همدغه رقم د فتله ګولاند کوزتا چې ته هم باغی بن شو ترکی په دغه نوسته روابط هم دغه خراب دي په مختلفو مواردو کې کله خو بيخي زیات ګواخ په سوریه کې چې کم تهدیدات کیږي
او وس دغه نوې لانجا د بندیزونو د یو امریکایي د نول روسه چلانجه پیدا شوې ده کم خاطر باندې دغه د امریکا او د ترکیه روابط مننه ګر چې دوستان و دې ایران دې بندیزونو او دغه د اثرات په مورد کې خبره وکولې اما زه په لوی تصویر کې د منطقه ټوله دیونی تحول دیونی بدلون یا دیونی کشمکش په اصطلاح کار وینم په دفیلی شرایط کې سړی وګوري په ایران کې هم داخلي او نو کشمکش یا په اصطلاح جنگ روان دي څنګه ورته د متشددینو یا د توندلارو او د منصپالو ترمنځ یو نو کشمکش یا جګړه ده هم په بیرونی ساحه کې مثلا د امریکا نوې رئیس جمهور دی او نوې سیاست تمثيل کوي چې په یغې کې مثلا محوري ټکی چې دی هغه ایران او ترکیه او عربان ټول په ګډه باندې سره شریک کړي دي په یو محور راوستي دي لوی خو د عربي ناټو ستاسو په اصطلاح د تشکیل خبرې کوي لبل خو مثلا د ایران بحران یا د ایران اقتصادي وضعیت د کنټرول نه وتلې ښکاریږي خو زما په خیال باندې دلته د منافع او یو نوی جنگ روان ده سپه یغې کې کوشش ده د هر څوک د خپل مصلحتونو یا د منافع لپاره سړي څنګه تر لاسه کې دغه لپاره کشمکش کوي زه ډیر په اصطلاح باندې بدبینه نه يم چې دا مسله به یو لوی بحران ته یو لوی جنگ ته یو لوی منازعې ته ورسیږي که وګورو د ترکیه او د امریکای ترمنځ هم دغه تاریخي روابط چې مونږ ګورو ډیر پخوانی روابط ډیر مهم روابط دي چې پر لاس کې واز نه چې ترکیه د ناتو عضو ده بلکې په اقتصادي لحاظ باندې د امریکا او د ترکیه ترمنځ هم یو شمیر اړیکې او روابط شته چې د یو مراعات یا په اصطلاح د یو ساتل د دوه ملکونو لپاره ضروری دي مثلا د مثال په ډول د اوس ترکیه د امریکای سره د اف 15 ډول الوتکو د مونتاژ یو لوی فابریکه یو لوی هغه په ترکیه کې لري چې تقریبا 900 میلیونه ډالره سرمایه گذاری پیغه کشوي ده او ترکیه تهدید کولای شي په اصطلاح دغه کارت پلاس کې لري چې د امدی کارت په استعمال سره امریکا او ویلوي چې د امریکا اقتصاد یا د امریکا په اصطلاح سرمایه گذاری په ترکیه کې له خطر سره مخامخ کی همدارنګه یو جنگ روان ده چې په حقیقت کې د اقتصادي او د سیاسي او د ستراتیژیکو اړیکو په چوکاټ کې ورته ویل شو چې د دوه ملکونو د نوی سیاست یا د نوی قدرت نیولو په ایسه کې یو کشمکش ده تر دې نه زیات سنه دي سره مخکې ګرځې تاسو ویلې چې تاسو د یو ستر بحران دغه نه کوي چې دلته مثلا امریکا په ایران باندې حمله وکړي یا په ترکیه باندې حمله وکړي لیکن سفر کوشته دی ایران او د ترکیه سره تر کومه حد پورې تللی شي او ایران سره یوازې اقتصادي بندیزونه خو دلته نه دي ایران سره مخکې تاسو مورته اشاره وکړله دغه نوې صف بندۍ چې دي دا خو یوازې د ایران د ایرولو دپاره دي او که نه د استعمال نوبت شته احتمال شته چلی شي ګورئ دلته دوه مکتبه دي یا دوه طرز دیده دي په ایران کې هم دا لورای ښکاري او په عربي نړۍ کې هم تقریبا محسوس دي ایران دوه فکر لري یو ډله د دې طرفدار دي چې موږ د بحران په استفادی سره یا د بحران د مدیریت نه په استفادی سره کولای شو د ایران ملي اهداف یا ملي ګټې تامین کو چې دا په اصطلاح د سپای پاسدار او داسې نورې تونلارې ډلې دي یو ډله په ایران کې هم په همدې فکر دي چې موږ د مذاکرات او د خبرو اترو لارو کولای شو د ایران ملي منافع ترلاسه کو چې په دې وروستیو کشمکشونو کې دغه معتدله ډله یا د مذاکرات یا د خبرو اترو لارې نه چې د ایران د منافع او تضمین کوي دا موافقه ډله ده تقریبا برجام نه رستم ځکه د ټولو خبرو اترو نتیجه برجام او برجام نه امریکا ووتله یعنی د خپل د برجام کامیابی د ایران د آیتونو یا د وفد د هغه کامیاب ډیپلوماسي او نتیجه و چې دوی د خبرو اترو لارې نه ډیر څه ایران ته ترلاسه کړل دا څه یا دا لسر اولنې د جنگ یا د کشمکش یا د بحران د زیاتېدو لارې نه ممکن نه پیلان کړي لبل خو دا هم ثابته شوې ده یعنی په ډیرو ځایونو کې چې د بحران
د استفاده په صورت کې هم ځنی شانت لاسه کیږي، لکه مثلا شمالي کوریا چې د بحران نه په استفاده سره یو اتمی قوت شو، یا پاکستان او هند همدارنګ د بحران د مدیریت د ښه مدیریت په نتیجه کې دوی موافقه شول چې اتمی قوتونه ترلاسه کړي. ایران هم همدغو تجربو ته، یوه ډله په ایران کې همدغو تجربو ته ګوري او کوشش کوي چې همداسې سیاست اختیار کړي. له بلې خوا په د ایران نه دباندې مثلا د امریکا او د عربي نړۍ د سیاستوالو ترمنځ هم همداسې یو څه روان دي چې مثلا امریکا عربان کوشش کوي چې د امریکې د نوي رئیس جمهور سره چې دوی فکر کوي اوس سپینه ماڼۍ د دوی سره په څنګ کې ولاړه ده، د امریکې نه په استفادې سره د خپلو ګټو لپاره امریکا استعمال کوي، د ایران خلاف یوه قوي جبهه جوړه کړي په اصطلاح باندې. امریکا هم کوشش کوي چې د عربي هیوادونو نه د یو ابزار او د یو وسلې په شکل سره استفاده وکړي او د دې بحران یا په اصطلاح د دې کشمکش نه د ځان لپاره ګټه پورته کړي. زه چې د امریکا د وروستیو څرګندونو نه کوم برداشت کوم، یعنی امریکا هغه پخوانی سیاست چې و چې د رژیم د بدلولو سیاست و هغه نه لري، ځکه څو ورځې مخکې تاسو به د پومپیو نه اورېدلي وي چې هغه وویلي چې موږ د ایران نه غواړو چې د خپلو خلکو په مورد کې په خپل روش کې تغییر راولي. معنا دا چې یعنی رژیم منو، خو د رژیم دا کوم سیاست چې د ایران د خلکو یعنی هغه په مقابل کې د دوی کې بدلون راولي. دا چې بدلون راغلی خو رژیم بیا نو تر د پاتې شو. د ایران رژیم په یو سلسله اساساتو ولاړ دی، مذهبي رژیم دی، دغه خپل خصوصیات لري. هغه که په یو دیموکرات رژیم بدلیږي چې امریکا یې غواړي، نو خو بیا رژیم بدلون وشو کنه؟ یعنی بغیر مستقیم زه داسې فکر کوم چې ایران په سیمه کې د یو قدرت په شکل سره منل شوی دی. یعنی امریکایانو هم دا منلی چې ایران یو لوی حکومت ته او یو ډیر قوي ملت ته او د اقتصادي لحاظه هم یو قوي اقتصاد لري، او ثابت یې کړل چې د ټولو بحرانونو یا د ټولو بندیزونو د قیوداتو باوجود هم ایران وکولی شول چې په سیمه کې منحیث یو سیمه ییز قدرت ځان مطرح کړي، په سوریه کې، په عراق کې، په لبنان کې. تاسو ګوري یعنی دا یو حقیقت ده، یو واقعیت ده چې اوس امریکا او نړۍ منلی دی چې ایران مثلا په دې سیمه کې یو مهم قدرت، یو څوک دی. نو ځکه زه دا تصادفي نه بولم چې مثلا د ترامپ لهجه کې دي یو سلاتیا درجه تغییر راسي چې مثلا پرونی دی جنگ او داسې جنگ دی پیل پیغام ورستاو چې په تاریخ کې به چا نه لیدلی، او بیا په سبا باندې اعلان کوي چې زه بې قید و شرط حاضر یم د ایران د مقامات سره خبرې وکړم. د همدې نه معلومیږي چې دلته په دې سیمه کې امریکا هم اوس منلی دی چې باید یو تعادل وساتل شي. په دې تعادل کې ترکیه هم ډیر مهم نقش لري. یعنی امریکا شاید د دې جوګه نه وي چې په عین وخت کې هم ترکیه له لاسه ورکړي او هم ایران له لاسه ورکړي، نو له دواړو سره به یو نوی تعادل ساتي، ځکه چې دواړو ته په سیمه کې ضرورت لري. درست. بیا نو امریکا څه لاسه راوړی شي په دې وروسته خبره کوو، ځکه دلته ولې یوازې ایران او ترکیه مطالعه کوو؟ دلته خو نور هیوادونه هم شته دي او بل سیالي هم شته دي چې کیدې شي دا دغه یو برخه وي. نو امریکا څه کولی شي نه دی کې تر کومه پورې تللی شي؟ یو لنډه دمه د بین وروسته پې بحث کوو.